دا نن دا کاتی په عروج باندې روان دي. ته خو د کور ډیوه وې، ته د کور شمه وې، تا په کور کې رڼا ورکوله. ته کم ماحول ته لاړې چې کور دې ویران پرېښودو، جومات دې ویران پرېښودو، لاړې هغه ماحول ته. بیا هم درته ویم هسې نه داسې حرکت درنه وشي چې سبا دې ګورې دغه بچو له خلک پیغور ورکوي. داسې حرکت به نه کې، د داسې ګناه مرتکب کېږي به نه، دغه ګناه طرف ته مزه. دا بې حیایي ده، دا بې حیایي نن دومره په عروج باندې روانه ده چې دې نه کلي ډک دي، دې نه لارې کوڅې ډکې دي. نوجوان د دې دپاره قسطونه اچوي، ځان له موټر سایکل اخلم، ځان له نه اخلي، څه دپاره اخلي ټول په هغې باندې پوهې، ځان له قسطونه اچوي، موبایل د هغې دپاره اخلي، ځان له نه اخلي، د چا دپاره اخلي. نن هلکان هم داسې خرڅېږي لکه څنګه چې څاروي خرڅېږي. د هلکانو بېپارتوب نن شروع شوی دی. دا قوم په کم باندې اخته شو؟ دا په څه باندې اخته شو دا قوم؟ د بې حیایۍ حد مونږ کراس کو، او دې حد ته چې څوک رسي دا د بې غیرتۍ ابتدا بس د شروع کړله. دا د غیرت نه خلاف دي. دا کلن ځوان دی او نوجوان دی او که دا مانه لرې نوجوان دی، قسم مې درته وخوړه چې دا ستا تحقیر ستا تذلیل نه کوم، در باندې خفه کېږم. لږې خپلې زندګۍ ته سوچ وکړه. بیا هم درته یم چې دغه بچو د برې سبا خلک پیغور ورکوي. نن زوی نظر دې کار نه کوي، عقل دې کار نه کوي خو استعمالی نه. سبا به دغه بچو له پیغور ورکوي. سبا خو به پلار شي که نه، یو ورځ خو به پلار شي که نه، څنګه به سترګې جنګې بیا. او یو خبره که داسې د مزاق په صورت کې وکړمه، مزاقن هم ده او ټیک هم ده، چې د داسې کارونو والا خلک دا چې سبا سپینګیري شي بیا یو بل سره داسې حرکت یې کړی دا چې په یو مجلس کې بیا لا ناستي، او په یو مجلس کې دوی ناستي چې سبا د سپینګیري ګیري که نه، او دا سپین ویښته یې دلته اویزان دي په دې مخ باندې، او بیا درته حقه قصې را یادېږي او سبا په چغو چغو جاړې. نن د الله په جناب کې دې نه توبه وباسه. دې هر طرف ته بې حیایي ده. دا په عروج باندې روانه شوه، هر کور ته دا راورسېده. د څه د وجې نه راورسېده؟ د دقه موبایلو د وجې نه. ما سره ډېر خلک په دې باندې ملاو شوي دي، ډېر نوجوانان ملاو شوي دي. خو د هغوی نه اکثر اجازت واخلم، ځکه اکثر د خلکو ذهن کې دا خبر راځي وایي تا ته به خپله خبر وکړي نو ته بیا په منبر وایې، نو زه خبره نه کوم. خو چې ما ته پته ولګي چې په یو ځای کې غله ناست دي او دا لاره دا خطرناکه ده او په هغې باندې څوک روان وي، زه به دا نه یم چې په دغه لاره باندې مزه. نو ما ته خو چې خپل داستان چا بیان کړی که نه، نو په هغه داستان کې به ما ته دا ویلي چې زه ګورې دننه په دې باندې بېچینم یم، زه پې خپم یم او زه پې ندامت هم نادم هم یم. زما پې ندامت هم دی چې دا لا ما څنګه حرکت کړی دی. نو د هغوی هغه سبق به درته هم زه وړاندې کومه. نو دغه صورت کې زه ډېر الفاظ هغه صفا ویلی نه شم، خو څه وکړم. نو ما ته داسې ویلی شوي دي چې ما موبایل استعمالو، نو په دې موبایلو کې همدغه هلکان اوړي راوړي که نه، نو هغو چې داسې وګوري یو شانتي، خو د خدای شان دی په دې سکرین باندې بیا بل شانتي که نه، نو بس هغې دوکه کړم. مخکې ورځو کې یو نوجوان هر سره میلاو شو، نو دا ضروري خبره ده. تاسو صرف ذهن ته دا خبر راولم صرف، ځکه ما ډېرو خبرو باندې بس هغه نشم ویلی نشم که نه، او دومره ده چې پوهه به شئ. ما ته وایي زما دوکان دی او زما خواله د انټي په صورت کې یو زنانه راځي، په دې مو اوس پوهوم، او زه ولګېدم هغه شادي شده ده او ما نه بدکاري وشوه. نو ما ورته ویم ته د انټي دا لفظ ولې استعمالې؟ اوس په دې دا سوشل میډیا والا لږ غور وکړئ ښه. دا زه چې ته چغې او سورې وام که نه چې څنګه سوشل میډیا استعمالې، د هغې اثر به دننه په دې دل دماغ کې پرېوځي، نو دا خبره ده ښه. او زه دا هم ویم چې تاسو په دې زړه کې وایئ چې دا دې څه ګډې وړې خبرې کوي.
دا ګډې وړې خبرې نه دي، دا تباهي ده، تباهي. نو مې دا لفظ ته څنګه وای دا لفظ په دې موبایل باندې چلیږي چې انټي داسې وانټي داسې وانټي داسې. نو هغه دغه زما په دې جراثیم په دې مازغو کې پراته تر دې چې ما هغه خپل جراثیم کنټرول نه کړی شول او ما نه هغه بدکاري وشوله صرف د انټي لفظ سره. دا چې په سوشل میډیا کم سیس چلیږي که نه د هغې اثر دننه پرېوځي. دا نوجوانان د دې نه متاثره دي که په هغې باندې کم سیس ګوري دا ځان سره یاد ساتئ چې د دغه سیس مرتکب کېږئ به خدای او دې جولۍ ته وګورئ. زه درته سوال کوم، منت درته کوم، دا نوجوانان زمونږ نوجوانان دي، بارۍ څوک نه دي، زمونږ نوجوانان دي. مونږ د باندې خفه کېږو، د هغې په ځای باندې یو اسانه طریقه درته ښیم، اسانه طریقه. مه د پلار په تمه کېږئ، مه د مشر ورور په تمه کېږئ، میدان ته راوځئ، مزدوري وکئ، ځان له حق حلاله نکاح وکئ. دا مو وایئ چې ماله پلار نه کوي، ماله رور نه کوي، هغوی پوه شه او کار یې پوه شه، ځان له څه وکړه چې اوس تا هم ساتي او سبا به د له ښځه او بچي هم ساتي. نو د هغې نه بهتره دا ده چې راشه ښه ښکلې مزدوري شروع کړه او چې کال کېږي که نه تا به دومره مزدوري انشاءالله کړي که نه چې ته به خپل کور آبادولی شي. او د هغې نه دا رسم و رواج ختم کړئ. دا رسم و رواج دا په لکونو روپۍ لګېدل چې دا ختم شوي، انشاءالله دا کار به مخکې اسان شي.